د دې وجه نه نبی علیہ السلام فرمایل چې د مسلمانانو سره 12000 لخکر وي ټول دنیا باندې حکومت کول شي غلبه کول شي او عقیده نمونه دا نبی علیہ السلام په دور کې او د صحابه په دور کې او د خلفاو راشدین په دور کې بلکې د خلفاو راشدین د دور نه رستم چې کومه دي د غیرتی مسلمانانو دا وړي وړي لخکری غټ غټ قومونه چې کومه دي غټ غټ لخکری تبا کړی ولیکن هغه د ګړو بيزو لخکری نه وي اگر پیتو لخکری نه وي اده بوټانو لخکری نه وي یو شانتی بوټان او یو شانتی وردی او یو شانتی پیتی یو شین سٹار او یو شانتی پلانکې او یو شانتی کیپو او یو شانتی ټوپک او خنور دی سمنه داسې نه وي شړل بدل سو خپل لخپی دی او چا چپل دی او چا سپلای دی او چا ځان لخپونه چې کومه کپڑے ته چاپیر کړی دی او چا سره نظر او چا سره چې کومه غشي لیند ده او چا سره تور ده او چا سره ډال دی څوک په اوخته او څوک پیدل له څوک شاسوار دی د اس هغه دور کې هم د دې وجه داغه خلکو مبارک هم او د مسلمان غیرتی په باره کې قران وی کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله ډیر کرتی او معمولی اونتي جماعت د غیرتیانو جماعت دا په ډېر اوچتو خلکو په ډېر غټو خلکو په ډېر اصلي هو الو باندې او په ډېر اټمی او سوپر پاور چې ځان دې پاغي باندې غالب شوی دي تاسو نه کتله د افغانستان په دزمکه باندې د افغانستان په دزمکه باندې اتسلويخ ملکونه چې کومه دې یو ځې شو ورته اتسلويخ ملکونه یو ځې شو هغه به یارو مددگار او به سر او به سامان خلکو ته او چې کله مضبوط په اعصاب او په ایمان باندې او امداد د الله نه غوښتو نو دا نن ورځ شکست ورکونه نه هغوی په دنیا کې ښکاره کېدی نه شي ټول لاړه هېڅ هم ونه کړه خپل مقصد کې پیل شو دا یاد ساتي مسلمان دا د غیرت نوم دی او غیرتي مسلمان چېرته شکست نه شي خوړی په جنګ بدر کې نبی علیه السلام سره 318 کسان دي او د زرو کسانو مقابله کوي سوال دس مسلمانان شهیدان شوی دی او دا اوی نجی کما دی ناویا یا مردار کردی دی او اویا یا گریب تار کردی دی حال داره چی دا اصلیحی اندازه و لگه نو دا اصلیحی اندازه دا و چی دس مسلمانانو سرا پا حساب یا سو اسونه دی و یا سو توری دی چی مقابله دیر اگرانه و لیکن دا ایمان مقابله دا کپر سا چی کل راشی نو کپر چرتم غالب که دینش د اسلام مقابله چې کله د یهود او عیسایانو سره شي د هغوی یهودیت عیسایت سره چرته مغلوب کېدی نه شي اسلام اسلام بغالبي مسلمان بغالبي ایمان بغالبي مؤمن بغالبي خو چې شرط خو پکې دار چې شکست ول ورکو کنه په جنگونو په غزاګانو کې یو غزه تېره شوې ده جنگ موته ورته وایي جنگ موته دا په ذوالحجه 8 هجري کې شوې ده په ذوالحجه 8 هجری کې دا غزا شوې ده دې ته جيش العمراء هم وایي ځکه به دي کې امیران رسول الله مقرر کړی وو دا ډېر سخترین جنگ و دا هغه جنگ و چې د دې سره هرقل په خپله باندې د دې قیادت کولو یو طرف ته د هغې بزدلانو لښکر دی 200000 لښکر دی 200000 او بل طرف ته د مسلمانانو 3000 لښکر دی علامہ بدر الدین عینی هم دقه د جعفر رضی الله عنه په ترجمه کې څنګه لیکي چې 200000 لخر دے دا ابو سره او د مسلمانانو سره صرف 3000 لخر دے جعفر رضی الله عنه زید بن حارثه رضی الله عنه دادی پکې خالد رضی الله عنه دے پکې او په دې کې پرله پسې شهادتونه او شهادتونه شروع شو او تر خالد رضی الله عنه جنډه اوچا تکړه دا هغه جنگ دی دا خالد رضی الله عنه پکې اته اسونه او اته تورې چې کومه دینه دامه دي شوې دي او اته اسونه مړه شوې دي ولیکن چې کله جنگ ختم شو داسې شکست ول ورکو چې وسه پوری یادگار شکست دی دا کافرونو او د هرقل او د عیسایان نه تقریبا او یا زر کسان وجري دي او یا زر کسان او مسلمانان څومره شهیدان شوې دي یا 12 کسان شهیدان شو دي یا 14 یا 12 کسان یا 14 کسان شهیدان شو دي
او دا وینه صد برا یا او یا زره پوری چې کومه دای مردار کړی دی او زخمیان خو بشمارو ملای ولا ماته کړیو ملا دا مسلمانانو یره پکې نو خوف پکې نو نن ټول خلک یریږي بوزدله دی بیان نشي کوله تقریر نشي کوله خبره نشي کوله صدر وزیر اعظم صفا ستر چې کومه اعلان نشي کوله د اهلی سنت والجماعت نه دین خو چې کومه شیګان چې کومه غره اعلان کړی دی دوی خو صحیح اعلان هم نه دی کړی کنه دا خو ویلم نشي امریکا ویل شي لندن انگلند ویل شي جرمنی ویل شي فرانس ویل شي چې موږ دغه حمایت کوو لیکن چاپیر عرب پراته دی ټک نشي کولای ته شي کومه ټیرون نه پسر کړی دی یار ټیرون نشه نه دی ایته ټیر پسر کې ځان له غیرت غواړي ځان له کومه دینو بهادری غواړي ایمان غواړي